د مراکش په زلزلہ زپلې سیمه کې د شغورن ټیمونه ترخاور او ډبرو لاندې د ژوندۍ پاتشو کسانو د پلټنې هڅه کوي د غلطه د تیرې شومې پښپاد درختر په کاچ اشپاګ اشاریه اته د رجې زلزلہ وشوچې تر ټولو ډیر زیانې د مراکش په نوم یو تاريخي خار ته واړو د مراکش دولت زلزلہ زپلې سیمه ته امبولانسونه د شغورن عمله او عسكر لګیل چې د بيړني جواب ورتونې لپاره څارو سره مرسته وکړي دمرستي تیمونو ویلي چې د مراکش حکومت د لوی مرستي غوښتنه نه دکړي او یوازې محدود بهرنۍ مرستي منليدي نړیوالو اجانسونو لیکلي چې تر اوسه د برېټانیا اسپانیا قطر او متحده عربی اماراتو تیمونه مراکش کې د څارو مرستې ته ور رسیدلی دي مراکشي چارواکو ویلي ممکن وروسته د نورو هیوا دنو د مرستي غوښتنې هم ومنی عيني شاهدانو ویلي چې تر پرونیښمه پورې هم زینو لرو پرتو سیمه ته د غورنې داله نو ورسېدلې زکه په لارو سړکونو کې د ورانو شو کورونو او ودانیو خاورو خندونه جوړ کړيدي د مراکش کورنۍ چارو وزارت تر دې دمه زلزلہ کې د 2022 کسانو مړینه او د 2412 ټپ کېدل تایید کړي او ویل دي چې په ټاپیانو کې د څبان دې څور لسو هغورو ختي وضعیت نازک دی زینې غورل شو کسانو ویل چې لا هم لښو خواسیمو د جسدونو بوې محسوسېږي او وریشتا چې د مرګ جوړ لشمیر به نور هم زیات شي بلور تا د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا نن د شنبې په جنوا کې د مراکش لزلزل زپل سره خواخوږي څرګنده او د قربانیانو په یاد یوه دقیقه چوبتیه غوړه کړه د مراکش دغه زلزلې د ویجاړې لکبله په 13 باندې یو پیړۍ کې بیساره بلل شويده د مراکش تاریخي ښار په 1000 میلادي پیړۍ کې جوړ شوی چې د تاریخ په اوګدو کې د سیاست اقتصاد او فرهنګ مرکز پات شوې دی د راخار د ملګرو ملتونو د نړیوالو فرهنګي میراثونو په نمره اړ کې سب دی او د راپورنو لمره خللزللي تاريخي ابادي هم زیانمنه کړې دي